बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम मरगरो दे लेक्चर के बोंगा वेरिएबल्स और डेटा टाइप्स डिस्कस को नो रजू वेरिएबल था वेरिएबल बेसिकली څه شی دی वेरिएबल is a container for data वेरिएबल چې کوم دی دا د ډیټا د پر د کنټینر کار کوي موږ په वेरिएबल کې بیسیکلی ډیټا سٹور کوو یا داسې مری شو a reserved memory location where data is stored is called variable کله چې موږ memory location reserve کو هغه memory location لس نوم ورکو او هغه کې data store کو دغه موږ variable وو دلته memory location مراد RAM دی RAM کې چې کوم basically variable چې کوم دی هغه په RAM کې جوړیږي یا چې کوم space نسی نو په RAM کې نسی The contents of variable can be changed during program execution او په variable کې چې کوم ډیټا تاسو سٹور کوئ نو دا during program execution دا چینج کیدی شي مطلب په یو ټایم کې په variable کې یو ویلیو وي هغه چې execution نه پس پای کې تاسو ویلیو چینج کولی شي ویلیو چینج کیدی شي دا variable اچھا in order to use variable we have to declare it and then initialize it کلم چې تاسو په پروګرام کې ویریبل یوز کوئ نو پهله به ویریبل ډیکلیئر کوئ او بیا به هغه انیشلایز کوئ جاوا چې کوم دی نو دې ته موږ چې اټ از ا strongly typed language strongly typed language مطلب دا دی چې کلم تاسو ویریبل ډیکلیئر کوئ نو هغه ته به دغه ډیټا ټایپ ښیي سیل لینګویج دی چې پای کې د ویریبل ډیټا ټایپ منشن کول ضروری نه وي هغه کې جست تاسو ویریبل لیکي او هغه ته ویلیو اساین کوئ strongly typed language مطلب دا دی چې کله تاسو ویریبل ډیکلیئر کوئ نو د ویریبل سره به ډیټا ټایپ لازمی منشن کوئ اوس راځو د ویریبل ډیکلریشن سینټیکس طرف ته چې ویریبل به موږ څنګه ډیکلیئر کوو वेरिएबल डिक्लेरेशन सिंटैक्स دا دی چې تاسو به د ویریبل نمل پهلا ډیټا ټایپ منشن کړئ او بیا به د ویریبل نیم منشن کړئ او په اند کې به تاسو د سیمی کولن سره د سټیټمنټ چې دا به ټرمینیټ کړئ د سیمی کولن ته پروګرامینګ کې سټیټمنټ ټرمینیټ وو نو تاسو په یو ټایم کې یو ویریبل هم ډیکلیئر کولی شئ او د یو نه زیات ویریبلز هم ډیکلیئر کولی شئ لکه لیټس سے زه وایم ډیټا ټایپ ویریبل 1 ویریبل 2 ویریبل 3 up to variable and any number of variables تاسو ډیکلیئر کولی شئ خو دې ځکه به چې کوم دا ویریبلز تاسو ډیکلیئر کوئ د ټولو ډیټا ټایپ چې دلته کې تاسو کوم ډیټا ټایپ منشن کړی وي دا به د ټولو ویریبل ډیټا ټایپس شي ډیټا ټایپ ډیسکس کول نه مخکې لږ دا ویریبل نیم ډیسکس کوو چې ویریبل نیم کله تاسو ویریبل نوم ورکوئ نو د هغې دپاره څه رولز دي هغه رولز څه دي هغه ون بای ون ډیسکس کوو پهلنی رول دا دی چې نو بلینک سپیس از الاؤډ ان ویریبل نیم په دې ویریبل نیم کې به دا به یو کمپلیټ ورډ وي په دې کې تاسو سپیس نشوئ پرېښی که تاسو دې کې سپیس پرېښود دا به تاسو ته کمپایلر ایرر درکړي نو فرست چې کوم رول دی ویریبل نیم should not have a space in it it should be a complete word No special symbol is allowed in variable name except underscore. په دې کې تاسو سپیشل سیمبل هم نشئ یوز کولی لکه لیټ سے دلته کې دا امپرسنټ دی یا پرسنټیج ساین شو صرف انډرسکور دی کې الاؤډ دی انډرسکور په سٹارټ کې دی شي او په منټ کې اني ځای کې تاسو په دې کې انډرسکور منشن کولی شئ تھرډ رول دا دی چې کیورډ کین ناٹ بی یوزډ ایز ا ویریبل نیم کیورډز چې کوم دي چې کوم ریزرو ورډز دي نو هغه تاسو ایز ا ویریبل نیم نشي یوز کولی که لیټ سے دلته کې تاسو چې څنګه هم سره کلاس چې کوم دی هغه یو کیورډ دی نو تاسو داسې نشئ کولی شئ ډیټا ټایپ او بیا دلته کې کیورډ کلاس یوز کړئ یا لیټ سے بل کیورډ دی بریک نو دس از ناٹ الاؤډ نو ویریبل نیم به همیشه مطلب هغې کې تاسو کیورډ نشئ منشن کولی ډیجټس آر الاؤډ بٹ ناٹ ان دی سٹارټ په ویریبل نیم کې تاسو ډیجټ هم لیکلی شي خو هغه ډیجټ په سٹارټ کې نشي کېدی لکه لیټ سے زه لیکم ویریبل 1 دا 1 چې کوم دی دا اوس په اند کې کېدی شي خو دا تاسو داسې نشي کولی چې تاسو لیکئ 1 وار دا اوس صحیح نه دی البته په سینټر کې یا اند کې تاسو ویریبل سره ډیجټس وغیره منشن کولی شي نو د ویریبل دپاره داسې رولز دي د دې رولز به تاسو مست خیال ساتئ ادروایز کمپایلر به تاسو له ایرر درکړي او ستاسو پروګرام به نه کمپایل کېږي او نه به ایگزیکیوټ کېږي
اچھا وختي مو خبرو چې ویریبل سره به تاسو دغه ډیټا ټایپ منشن کوئ نو ډیټا ټایپ بیسیکلی ته د ویریبل باره کې درې انفارمیشن راکړي هغه انفارمیشن دا وی چې ویریبل کې به کوم قسم ډیټا سٹور کیږي څومره میموري به ریزرو کوي په ریم کې او دا غي رینج به سوي دا غو ویلیو منیمم ویلیو پکې څومره کې دی شي او میکسیمم ویلیو پکې څومره کې دی شي نو موږ سره مختلف ډیټا ټایپس دي په جاوا کې هغه موږ ډیسکس کوو د ډیټا ټایپس ته موږ پریمیټیو ډیټا ټایپس هم وو پریمیټیو ډیټا ټایپس نور موږ سره بیا ریفرنس یا آبجیکټس وغیرہ بیا فلحال نه ډیسکس کو نن موږ صرف او صرف پریمیټیو ډیټا ټایپس ډیسکس کو نو وختي تاسو ته مو وی چې ډیټا ټایپ موږ ته د ویریبل باره کې درې انفارمیشن راکړي چې هغه کم قسم ډیټا سٹور کوي څومره میموري باغه کیوپای کوي او هغه کې منیمم او میکسیمم ویلیو څومره کې دی شي نو موږ سره دا مختلف دیزه کې ډیټا ټایپس ما منشن کړی دي byte short int long float double char او boolean دا اوس سټپ بای سټپ ډیسکس کوو کله چې تاسو په ویریبل کې یو هول نمبر سٹور کول غواړئ مطلب چې پای کې څه فریکشن یا ډیسیمل پوینټ نه وي نو پای کې تاسو دا درې ډیټا ټایپس دا څلور ډیټا ټایپس تاسو یوز کولی شئ byte short int او long دا څلور چې کوم ډیټا ټایپس دي ګر دې مطابق تاسو ویریبل ډیکلیئر کړئ نو په هغه ویریبل کې تاسو هول نمبرز سٹور کولی شئ چې په کوم کې اشاریه یا ډیسیمل پوینټ نه وي په دې کې فرست اف ال موږ سره بایټ دی بایټ بیسیکلی په میموري کې یو بایټ ځای نیسي او دې کې چې کوم تاسو منیمم ویلیو شي -128 کې دی شي او میکسیمم ویلیو د دې 127 کې دی شي دا بیسیکلی ساينډ ویریبلز دي ساينډ مطلب دا دی چې په دې کې تاسو ساينډ چې په دې کې تاسو نیگیټیو ویلیو سٹور کولای شئ او په دې کې تاسو پوزټیو ویلیو هم سٹور کولای شئ دوه چې دی هغه الاود دي دلته نو بایټ شارټ اینڈ او لانګ کې د دې چې کوم د میموري ریزرویشن د دې ډیفرنس دی او د دې منیمم او میکسیمم ویلیو ډیفرنس دی باقي دی ټول هول ویلیو به سٹور کوي اوس راځو شارټ ته شارټ چې کوم دی دا 2 بایټس نسی په میموري کې او د دې چې کوم منیمم ویلیو د نوغه -32768 او میکسیمم چې کوم دا 32767 ویلیو ده سیملرلی دا سیم سره انټ ته او لانګ د دې تاسو منیمم او میکسیمم ویلیو کته شي دا انټ 4 بایټس میموري په نسی په ریم کې او لانګ چې کوم دی دا 8 بایټ میموري په دغه کې نسی نو دا چې کوم څلور ډیټا ټایپس د دې کته سو ویریبل ډیکلیئر کی نو به تاسو سره هول نمبر سٹور کوي کمپلیټ نمبر به سٹور کوي کبه تاسو غواړئ چې تاسو ډیسیمل پوینټ چې په کم کې اشاریه وی پوینټ وی هغه تاسو سٹور کولای نو هغه د پر فلوټ او ډبل تاسو یوز کولای شئ فلوټ او ډبل چې دی دا دوه تاسو دغه لپاره یوز کولای شئ فلوټ چې دا 4 بایټس میموري نسی په ریم کې او ډبل چې کوم دی دا 8 بایټس میموري نسی په ریم کې ډیفرنس د دې د رینج دی یو کې مطلب تاسو لږه ویلیو سٹور کولای شئ او په بلکې تاسو زیاته ویلیو سٹور کولای شئ نو دا چې کوم ډیټا ټایپس دي بیسیکلی دا نمبرز سٹور کول لپاره یوز کیږي نمبریک ډیټا لپاره که تاسو نمبرز سٹور کول غواړئ بیا موږ سره 4 دی کریکټر ډیټا ټایپ نو دا بیسیکلی تاسو په دې کې کریکټرز چې کوم دي هغه سٹور کولای شئ کریکټر هغه الفابیټم کې دی شي ډیجیټم کې دی شي سپیشل سمبل هم کې دی شي شرط پکې دا دی چې به تاسو سنگل کریکټر په یو سنگل کریکټر ویریبل کې سٹور کولای شئ دا 2 بایټس میموري نیسی او دا چونکه انساینډ دی نو دی دا یونیکوډ دی دا بیسیکلی د هر یو کریکټر چې کوم دی موږ سره یو یونیکوډ وي یونیورسل کوډ وي نو هغه دلته کومه د دې رینج په یونیکوډ کې منشن کړی دی او ځای چې دا نیگیټیو نشي کېدای دا به همیشه س پوزټیو د دې کوډ وي دا یونیورسل کوډ د دنیا هر یو جبي چې کوم کریکټرز دی هغه هولډ کوي د نه په نوم سره سی پلس پلس دی نو هغه اسکی کوډ باندې کار کوي نو هغه صرف دا 128 سمثینګ دا رینج دی او چونګه دا یونیورسل کوډ دی یونیکوډ دی نو په دې کې د دنیا د ټولو جبو چې کوم کریکټرز دی هغه تاسو دا کولی شئ بیا موږ سره بولین دی بولین چې کوم دی نو دا بیسیکلی یو بیٹ نیسی په دې کې کنفیوژن دی څه بوکس وچ دا یو بیٹ نیسی څه بوکس وچ دا یو بایټ نیسی بهرحال دلته چې کوم سره بولین چې کوم ټایپ دی نو هغه کې به یا ټرو سٹور کیږي او یا به فالس سٹور کیږي
دا مونږ بیا چې کله if else او decision making ته لاړ شو هلته کې به مونږ دا boolean variable use کوو. نو په دې لیکچر کې مونږ variables ډسکس کړل چې variable څه شی دی. variable basically په یو memory location ته مونږ نوم ورکو او دغه ځای کې مونږ ډیټا سٹور کوو. variable چې کله تاسو په پروګرام کې یوز کول غواړئ نو همیشه به variable ډیکلیئر کوئ او د هغې نه پس بیا موږ variable initialize کوو. نن موږ صرف په variable declaration باندې خبرې وکړو چې variable تاسو به څنګه ډیکلیئر کوئ. نو variable declaration دپاره خو فرست اف آل datatype به منشن کوئ او بیا به د variable name منشن کوئ. موږ د variable name دپاره هم دې ځای کې داسې مختلف رولز وویل چې variable کله تاسو نوم ورکوئ نو کم رولز به فالو کوئ او دا غینه پس بیا موږ دا مختلف ډیټا ټایپس ډسکس کړل. دا ټوله تھیوري به زه د ویډیو اینډ کې چې کوم ایکسپلینیشن کې به دا زه پیسټ کوم هغه ځای کې تاسو دا بیا کته هم شي. او که تاسو کوېسچن وغیرہ وي نو هغه تاسو په کمنټس کې کایندلی منشن کوئ. چېرته کې تاسو ته کنفیوژن وي نو په کمنټس کې مسټ منشن کوئ. انشاءالله پروګرام په دې باندې نیکسټ لیکچر کې جوړو.